Bismillah Rahman Rahim. Mangba nankao chemical reaction of phenol. Da phenol zaman sara dua kisam reaction kai. Yau aga reaction chipakam ke da hydroxyl group a enwali. Da pake pa reaction ke enwali yau da pake matigi. The breaking of this hydroxyl group takes place. The pa kame reaction ke che da hydroxyl group break shi mat shi no pa ge ke ba judi gi salt pa judi gi a ether ba judi gi a ester ba judi gi wagaira a pa zene reaction ke ba da benzene ring en wali che da aromatic compound yo characteristic property da چې دا بنزین رنگ به پکې نوالي په دې کې به کیږي الکتروفیلیک سبستیټیوشن ریئکشن الکتروفیلیک سبستیټیوشن ریئکشن به پکې کیږي دا ریئکشن به پدې کې کیږي الکتروفیلیک سبستیټیوشن ریئکشن یا الکتروفیلیک ارومیټیک سبستیټیوشن ریئکشن دا تاسو ته پته ده چې دا هایډراکسل ګروپ چې دی نو دا ارتو پیرا اورینټینګ ډایرکټینګ ګروپ دی کله چې سیکنډ سبسټیټیوئنټ راځي نو هغه به په دې ارتو پوزیشن باندې اټیچ کیږي یا په پیرا باندې دا رنګ له الکترون ورکوي الکترون ډینسټي په رنګ کې سیوا کوي نو دا اکټیویټینګ ګروپ عام دی نو کله چې پیدا هایډراکسل ګروپ موجودی په بنزین نو دا رنګ به بیا ډیر ریئکشن کوي ځکه دا اکټیویټینګ ګروپ دی د ریزونینس ایفیکټ په وجه باندې دا الکترون ورکوي او دا الکترون په ارتو پیرا باندې سیوای نو ارتو پیرا اورینټینګ دی نیکسټ سبسټیټیوټ په ارتو پیرا ټچ کیږي نو دا اوس موږ یو کوم دوا قسم ریئکشن دی یو به کوو لکه نمبر ایک چې هغه ریئکشن چې په کې بنزین رنګ انوالی نو هغه ریئکشن ورته وایي الکتروفیلیک ارومیټیک سبسټیټیوشن ریئکشن په دې ریئکشنو کې به زموږ سره انوالی بنزین رنګ په دې کې به بنزین رنګ ریئکشن کوي نو دا نمبر ایک منګه په د بنزین چې کومه کیمیکل پراپرټیز کول پای کې هم څلګ ډیر شوی نو موږ اوس کو اور نه نایټریشن دا سبسټیټیوشن اف نایټرو ګروپ نایټریشن دا سبسټیټیوشن اف نایټرو ګروپ از کال نایټریشن دا پینول له موږ د پینول ریاکشن وکاو په پینول باندې دا هایډراکسل ګروپ چې دی نو دا رنګ اکټیویټر ګروپ ته دا دی رنګ لا الکترون ورکوي د دی رنګ اکټیویټي سیوا کوي ری اکټیویټي سیوا کوي نو په دې وجه دي ته کومه ډایلوټ اچ نو تری ور واچو نو ام دا ریئکشن کوي نو کله چې ته ډایلوټ اچ نو تری د سره میلاو شي نو دا به ریئکشن وکي او دا به جوړ کی چونکی دا ارتو پیرا اورینټینګ ګروپ ته نو دا به ارتو پیرا پروډکټ جوړای لکه دا چې کوي وګورئ دا پینول شو دا په ارتو پوزیشن باندې چې نو ارتو نایټرو پینول شو ارتو نایټرو پینول یو جوړ شو دا به زمونږ سره تقریبا 55% یا 53% دا ارتو نایټرو پینول جوړیږي دا شان بل وسره جوړیږي پیرا نایټرو فینول پیرا نایټرو فینول چې دا باقی به پیرا نایټرو پیرا دیته وي پیرا نایټرو فینول چې دا به تقریبا زموږ سره یې 44 یا 45% باقی 55 او 44 99 شو دا 1% چې دی نو دا پکې میټا نایټرو فینول جوړیږي چې دا نش برابر دی نو په دې وجه موږ دې دومره ترجیح نه ورکو دا 1% صرف جوړ شو نو تاسو ولیدل چې کله پینول
the dilute nitric acid سره ریاکشن وکي نو دا با ارتو او پیرا پروڈکٹ جوړي ارتو نائٹرو فینول او پیرا نائٹرو فینول به جوړي دا میټا دی دا 1% دا نیگلیجیبل دی نو دا پیرا ارتو پیرا اورینټینګ گروپ دی او دا به ریاکشن ډیر کوي ڈائلوٹ دی اوس مونږه که چیرته دا ایسیډ زما سره ڈائلوٹ دی که دا ایسیډ ز کنسنټریټډ کما کله چې د پینول سره مونږه کنسنټریټډ ایسیډ استعمال کو نو بیا به زمونږ سره څه جوړی نو بیا خو دا پینول ډیر ریئکټیو دی ڈیو ټو هایډراکسل ګروپ نو دا به بیا جوړی زمونږ سره آرتو پوزیشن به یو آرتیچ نایټرو یا به په پیر آرتیچ دا بل به هم په آرتو آرتیچ دې له نمبرنګ ورکوي د ایک نمبر شو دو تین چار پانچ چی نو دا زمونږ سره دو چار چی نو ټو فور سکس دری نایټرو دی نو ٹرائی نایٹرو او پینول نو بیا به زمونږ سره دا جوړی ٹو فور سکس ٹرائی نایٹرو پینول چې دې ته مونږه پیکریک ایسیډ هم وایو پیکریک ایسیډ چې دا مونږ په نامینکلیچر کې کړی دی داسې کله چې د پینول سره ڈائلوٹ ایچ نو تھری ریئکشن وکړي نو ارتو پیرا نایٹرو پینول به جوړی او کله چې ورسره کنسنټریټډ ریئکشن وکړي نو کنسنټریټډ به بیا موږ ته جوړی ٹو فور سکس ٹرائی نایٹرو فینول پیکریک ایسیډ بیا به دا جوړی دا د بنزین د رنګ د وجې چې کومې ریئکشن دي نو هغه ریئکشن یې کوو نمبر دو هیلوجینیشن به کوو هیلوجینیشن د سبسټیټیوشن آف هیلوجن از کال هیلوجینیشن دا پینول چې دا رنګ به ډیر ریئکشن کوي د بنزین په نسبت ځکه چې هایډراکسل ګروپ په ساټیچ دی هایډراکسل اکټیویټنګ دی دا دې سره مونږه میلاو کړو برومین واټر برومین واټر چې دا سالوینټ دی پولر سالوینټ دی واټر استعمال کړو نو دا به زمونږ سره جوړی داسې یو کمپاؤنډ لوکیټ هیئر دا پینول شو دی کې رنګ انوالې دا پینول دا هایډراکسل ګروپ پکې دا قشانی دا به زمونږ سره جوړ کی بی آر بی آر او بی آر دا ایک دو تین چار پانچ چی نو ٹو فور سکس ٹرائی برومو پینول دا چې دا وایټ پریسیپیټیټ شو مطلب دلته را کلر ډس اپیر شو دې چې را کم کلر دی نو دا ریډش براون کلر دی او دا وایټ پریسیپیټیټ جوړ شو دا جوړ شو ایچ بی آر به ته وځي نو که تاسو وګورئ دا هیلوجینیشن چې کیږي برومونیشن چې کیږي د سبسټیټیوشن آف برومین نو دا دلته موږ له وایټ پریسیپیټیټ جوړی د دې کلر دی ریډش براون نو که زمونږ سره تاسو یو کمپاؤنډ دی او تاسې معلوموئ چې دا فینول دی او که نه دی نو دا بره برومین واټر سره میلاو کی که چېرته برومین واټر کې دا کلر ډس اپیر شو او وایټ پریسیپیټیټ جوړ شو وایټ پریسیپیټیټ جوړ شو مطلب دا دی چې دا کلر ډس اپیر شو او وایټ پریسیپیټیټ جوړ شو مطلب دی پینول د دی برومین واټر سره ریئکشن وکړو او دا شی جوړ کو دې مطلب دا دی چې دا کم ان نون په بوټ ښکاري نون دی په لیبارټری کې دا کم ان نون چې تا کمپاؤنډ میلاو کړی دی د برومین واټر سره نو دا پینول دی دا پینول د معلومولو دپاره د پینول د ډیټیکشن دپاره بیسټ ټیسټ دی It is a convenient test to find the phenol. The unknown compound, the bromine water se milao ka, color disappear shu, white precipitate jol shu, che white precipitate jol shu, da da she jol shu, da joli ki the phenol na, no the unknown compound chu the phenol ho. No da phenol the detection da para test te. It is a, this reaction is used for the detection of phenol.
and it is a test for detection of phenol. The phenol malmol para your test. Dao zaman sara de polar solvent. Kazan non polar walama. Non polar solvent like carbon tetrachloride, carbon tetrachloride, carbon disulfide. The non polar, the water pazemari non polar walam. Chi non polar solvent walama. Nubiava zamasara pa low temperature bani. Nubiava zamasara orthopera product juli. Gidasi gore. Dikiba ring in wali di dao basemi. Da artho plus da pera. Da bezam sara juli. Artho bromo phenol. Fera bromo phenol. No kalach is manga phenol. دا برومین سره میلاو کو پر روم ټمپریچر باندې پر لو ټمپریچر پر روم ټمپریچر او زمنګ سره سالوینټی نان پولر کاربن ټیټرا کلورایډ یا کاربن ډای سلفاید نو بیا زمنګ سره ارتو او پیرا پروډکټ جوړیږي او چې کله واټری فولری نو بیا هو هغه 2,4-6 ٹرائن برومو فینول وایټ پریسیپیټیټ جوړ شو ها یو سټوډنټ راوي چې دې په ځای زه کلورین استعمالوم نو کلورین به هم دغه شان ریاکشن کوي خو دې کې به کیټلیس استعمالیږي بیا کله چې موږ د پینول ریاکشن د کلورین څخه کوو نو ان دیټ ریاکشن ا کیټلیس از یوزډ کیټلیس په استعمالیږي بیا پاکې نور سیم ریاکشن دی دا بنزین په پینول کې دوه ټایپ ریاکشن دي کم چې د بنزین رنګ د وجي چې کم ته موږ الکتروپیلیک Aromatic substitution reaction wayo aha ko yom nitration ko yom halogenation ko was bubble ko sulfonation da sulfonation number 3 sulfonation the substitution of sulfonic group the substitution of sulfonic group is called sulfonation the sulfonic group te کله چې موږ بنزین نه هایدروجن درې کو او هغه په ځای باندې دا سلفانیک ګروپ راولو نو دې ته وایي سلفونیشن دا وګورئ که دا بنزین دی لوکېټ هیر ٹھیک شو دا پینول شو په دې ځای کې زه دا یو هایدروجن ښکاروم او دې سره ریکشن کوم د سلفیوریک اسید د سلفیوریک اسید بس سټرکچر ولیکم سلفیوریک اسید سټرکچر د سیده ګورئ ایس ډبل بارن او double bond O, او او H, او او H. دار سلپیوریك اسید سٹرکچر دی. وہ تا دیسا زا دا پینول ریاکشن کو ما دا سلپیوریك اسید سا. دا پر 20 ڈگری سنٹی گریڈ کو. دا شر بوشی گو رہے. دا دوانا ما میلاو شی. دا واتر ریمو شو. دا باقی یوزے کئی. دا واټر تریمو شو دا پینول شو ٹھیک شو دا باقی اوځه کوي ایسا ډبل بان او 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 دسی دسی کولا وی لیکي او کوزي کوي ایس شو درې او ګاندی نو 3 ایسو 3 او دا ایچ هم لیدو کنه چې دا هایدروجن ریپلیس شو بای سلفانی ګروپ نو دیتا وای سلفونیشن او پا دی ریکشن که دی پینول سا چلو شو دا بینزین رنگ پا که انوال شو نو دیتا وای سلفونیشن واس کو منگا تمپریچر سیوا کو تمپریچر سم رکو سپوز سو ڈگری سنٹی گریڈ کو دا گوه دا تمپریچر چه سو ڈگری سنٹی گریڈ شنو بیا بسن کی بیا با ارتو پرانک نو جوڑی گی بیا دا گوه دیس که هایدروجن خکارا کئی ٹھیک شو بیا با دارا شی دا با دیسا ٹیچ شی جاسی داسې واټر ریمو شو او دا ایسو 3 چې رالی نو دا په پیرا راشي نو بیا به پیرا پروډکټ جوړیږي ایسو 3H دا سبسټیټیوشن آف سلفانی ګروپ از کال سلفونیشن نو تاسو ولیده کله چې فینول د سلفیوریک اسید سره ریاکشن وکړي فار 20 ډیګري سنټی ګریډ نو بیا به ارتو پروډکټ په جوړی چې هغې ته وایي ارتو هایډراکسی سلفانیک اسید
او چې کله 100 ډیګري سنتیګریډي نو بیا به وته وای لکه دا په پیرا پوزیشن دی هایډراکسل ګروپ. نو پیرا هایډراکسی بنزین سلفانک ایسیډ او په بل کې به ارتو هایډراکسی بنزین سلفانک. نو دا هایډراکسل ګروپ په کې بیا یو سبسټیچوئن شانی په هغه پوزیشن به شو کوي ارتو پیرا هایډراکسی بنزین سلفانک ایسیډ. نو دا به جوړیږي. اوس زه د پینولو د فارملډیهایډ سره ریئکشن کوم. هغه ریئکشن چې په هغې کې بنزین رنګ انوالي. نو د فارملډیهایډ سره چې کله ریئکشن وکړو فارملډیهایډ د ریئکشن آف پینول وت فارملډیهایډ نو دا پینول دی او دا فارملډیهایډ دی. فارملډیهایډ چې دی دا په کاربونایل کمپاؤنډ کې سمپلس کمپاؤنډ دی. دا به ان دا پریزنس آف الکلی ریئکشن کوي. ټمپریچر به ام دلته کمی دا فارملډیهایډ به ام کمی نو دا به زموږ سره جوړی دوا پراډک ارتو او پیرا پراډک اوچ دا ټول یو ځای کوي ارتو دي چې کوم ایچ دی هغه تی راوړی دي سره ټیچ کوي دا به شي زموږ سره سی ایچ ټو اوچ سی ایچ ټو اوچ لکه دیس کې دا کوم رنګ دی هلته ټیک وکړي دا به دلته لاړ شي دیس کې چې کوم هایډروجن هغه دي سره ټیچ او باقي ټول یو شي نو ارتو هایډراکسل دا دغه ټیچ دي ته وایي دې ته څه نوم وایي. دا ګوره زموږ سره مین دغه شو او دا ګوره بل مو سره ولیکم چې کوي وری فیرا پروڈکٹ په جوړی داسي دیره با نمونه څنګه ورکوي. دا موږ ته پته را چې دا بنزین دی دا موږ یاد کړی دي. دا بنزین څه چې الکای میتایل ګروپ دی ته وایي ټالوین د دې نه یو هایډروجن کم کوي دوه کوي داسې نو دې ته وایي بنزایل دې ته وایي بنزایل. نو دا بنزایل ګروپ دی دا بنزایل شو ٹھیک شو. دا ودی کې ګور چې دا زما سره دا یو شو دای ان دا دا بنزایل دی ٹھیک شو. بنزایل لکه څنګه چې دا لري بنزایل بنزایل ادي شو بنزایل او دا کوم اوی چې وته لګیدل نو دایره پر اول کوي الکوهل بنزایل الکوهل دا بنزایل الکوهل دا نوم شو بنزایل الکوهل. دا اوس په کوم پوزیشن دی ارتو میټا او پیرا دا هایډراکسو ګروپ په پیرا پوزیشن دی نو دا نه پربور کې پیرا هایډراکسی پیرا هایډراکسی بنزایل الکوهل پیرا هایډراکسی بنزایل الکوهل. نو دا به څنګه شي دی ګروپ ته دا په کوم پوزیشن دی په ارتو دا ارتو شو دا زما سره بنزایل شو او دا د اوج ته پر الکول ولیکي نو بنزایل الکوهل شو. دا هایډراکسل ګروپ په ارتو پوزیشن دی دلته موږ هایډراکسی وو نو ارتو هایډراکسی بنزایل الکوهل دا ارتو هایډراکسی بنزایل الکوهل شو او دا پیرا هایډراکسی بنزایل الکوهل شو. یا دیتا ارتو میتایلول پینون وته ام وای ارتو میتایلول پینول دا وته ام وای او دیتا فیرا میتایلول پینول وته ام وای دیتا پیرا میتایلول پینول او ارتو میتایلول پینول دا خدانه ګراندی نو دا چې څنګه چې ارتو هایډراکسی بنزایل الکوهل پیرا هایډراکسی بنزایل الکوهل دا چې کله د فارملډیهایډ لیمیټډ کمی او ټمپریچر ام کمی کله چې ټمپریچر سی وای های ټمپریچری او های پریشری او دا فارملډیهایډ ایکسیز اماونټ کې ډیری نو بیا به جوړی بیکلایټ. یاد ساتئ کله چې فارملډیهایډ په ایکسیز کې ډیری سی وای او ټمپریچر او پریشر ام سی وای های
نو بیا به زمونږ سره یو کلک پلاستیک جوړی د ریکمونه چې د کوکرو دا لاس کې جوړ دي دا پلاستیک کلک پلا دا ته بیکیلایټ وایي نو بیا به زمونږ سره بیکیلایټ جوړی بیکیلایټ داسې شی دی ګورې چې کوي دیس کې به ولیکي داسې زما سره ځای کم دی نو زه دیس کې ډایرکټلی کوم چې غټ دی نو دا به ولیکي ډېر داسې دا فارمالډیهایډ زما سره څه دي دا سیوا دي ټمپریچر سیوا دی فریشر های دی نو بیا بیکیلایټ جوړی دا بیکیلایټ تاسو زه سټرکچر جوړوم دا یو فینول شو داسې بل پینول به جوړ کړئ داسې بل پینول به جوړ کړئ دا ایزی دی ګران نه دي آسان دی پینول شو بیا دلته هم پینول جوړ کړئ داسې که دا اوج دلته بره یو کوکوزی داسې یو شی دی په دیس کې هم پینول جوړ کړئ داسې تاسو ډېر شی جوړولی شئ زه صرف دا شپږ جوړ کړم چې پوره دي داسې او په دیس کې دا په سی ایچ ټو باندې کنیکټ کړي داسې سی ایچ ټو داسې دا سی ایچ ټو داسې دا سی ایچ ټو داسې سی ایچ ټو دا بیکیلایټ دی داسې بیکیلایټ داسې ٹھیک شو دا زما سره بیکیلایټ دی دا هر پلاسټک دی بیکیلایټ کله چې فارمالډیهایډ ډیری نو کوم چې د فینول چې کومې ریکشنې وي ډیو ټو بینزین رنګ نو هغه روان دي یو پکې کوم بل بس پوره کوم ریډکشن دا ایډیشن آف هایډروجن ایډیشن آف هایډروجن لکه دا زه پینول لیکم ګوره چیکه دا زما سره پینولس کولا وی لیکم چیکه داسې بینزین موږ داسې هم لیکلی شو بینزین په بینزین کې شپږ کاربني او هر یو کاربن ته یو هایډروجن اټیچي کله چې د هایډروجن ریپلیس کې هایډرکسل ګروپ یې ولیکي نو هغې ته بیا پینول وایي دا بینزین پینول شو د دې اوس زه ریډکشن کوم د ایډیشن آف هایډروجن کیټلیس په پکې نیکلي او 150 ډیګري سینټي ګریډ ټمپریچر وایي نو دا به څه جوړی تیس کې وګورئ دا به زمونږ سره جوړی دغه سټرکچر واپس ولیکم داسې داسې ټیک شو دې ټولو سره یو یو هایډروجن اټیچ داسې داسې دا بان به لري شي نو یا هایډروجن بدلته اټیچ شي یو بدلته اټیچ شي چې بان ریمو کړي نو دوه ایټم به جمع کړي دا بان به لري شي نو یو بدلته او یو بدلته داسې دا بان به لري شي نو یو دلته او یو دلته داسې دا زما جوړ شو سایکلو هیگزانول ریډکشن وشو ایډیشن آف هایډروجن نو کله چې د پینول سره موږ ایډیشن آف هایډروجن وکړو نیکل پکې دانې 150 ڈگری سینٹی گریڈ نو دا به ریډکشن کیږي او سایکلو هیگزینول به جوړی دا دې ریډکشن شو نو دا پینول ریئکشن وی ډیو ټو بینزین رنګ نو اوس په موږ کو په دې پسې دا فینول ریئکشن چې په کوم کې هایډراکسل ګروپ یې نیولی هایډراکسل هغه به کوو نو دا زمونږ سره د پینول ریئکشن دي چې په کوم کې هایډراکسل ګروپ انوالي د کې با دا آسان دي د کې با دا هایډراکسل ګروپ او اچ بان ماتي دا هایډراکسل ګروپ ته فلاس سوډیم میټل سره چې کله ریئکشن وکي نو دا هایډروجن ګیس پتی لري شي او دا به جوړ کی سوډیم پینو اکسایډ دا زما سره دا په خپل ځای شو دی اچ په ځای به ان راش دا چونکه اسید دی نو هایډروجن به ورکی کړه نو دیو جنا دا زمونږ سره یو سالټ جوړ شو سالټ سالټ پرمیشن سوډیم پینو اکسایډ سالټ دی دا شانه کله چې مونږه د دې هایډراکسل د فینول د الکلی سره ریاکشن وکړه ان او اچ سره نو دا ان او اچ سره ریاکشن وکړي نو دې کې بڑا هایډروجن دین ریمو شي دا باندې مات شي او دا اوچ واټر تی ریمو شو او سوډیم پینو اکسایډ لکه زمونږ سره دغه جوړ شو سالټ سالټ جوړ شو سالټ
اوس کوم غا دی پر د ریاکشن د الکایل هالایډز او کله کا سی ایچ 3 سی ایچ 2 بی آر نو دا بی آر براول کی دی ان ایس او ملو شو ان ای بی آر شو یا ان ای سی ایل شو کتا سی لیک او کو بی آر لیک دا باقی یو ځای کوي نو دا باقی چې کړو دا ایتر جوړ شي ایتر دا ایتر جوړ شو نو دا ایتر پرمیشن شو ایتر دا ایتر دی ایتایل پینایل ایتر ایتایل پینایل ایتر نو یاو کله چې سوډیم یا ان او ایچ ریاکشن وکړي نو سالټ په جوړوي سوډیم پینو اکسایډ سالټ جوړوي سالټ فارمیشن شو بیا چې دا سوډیم پینو اکسایډ د الکایل هیلایډ سره ریاکشن وکړي نو ایتر په جوړوي دا ایتر فارمیشن شو اوس دا هایډراکسل ګروپ په کې ماتیږي هغه ریاکشن نو دا سیدا چې کله د ایسټر فارمیشن ریاکشن ود اسید هیلایډ دا اسید هیلایډ سره ریاکشن دا زموږ سره اسید هیلایډ دی سی 3 سی ڈبل بان او او سی ایل دا ایسڈ ہیلائڈ دے دی ایسڈ ہیلائڈ سے چکلا پینول ریئیکشن ہو کی دا ان دا پریزنس آف ایکویس این اے او ایچ نو دا بس جوڑ کی دا ایچ پر آشی دیسا میں آشی سی ایل شو دا باقی ہو جائے گئی دا او پخ پل جائے شو اور دا باقی ٹولی ہو جائے کہ سی ڈبل بان او او سی ایچ تری داسی نو دا به داسې جوړ شي نو دا زما سره جوړ شو پینایل ایسیټیټ دا پینایل ایسیټیټ ته پینایل ایسیټیټ چې دا ایستر جوړ شو نو تاسو ولیدا چې د پینول هغه ریاکشنې چې پاکې د هایډراکسل ګروپ انوالي دا پکې ماتیږي د سوډیم سره ریاکشن وکړي د ان ای او ایچ سره ریاکشن وکړي نو سالټ جوړي سوډیم پینو اکسایډ سالټ دی دا الکائل ہیلائٹ سے ریاکشن ہو کہ ایتھر جوڑے دا ایسڈ ہیلائٹ سے ریاکشن ہو کہ ایسٹر جوڑے نو پا کم ریاکشن ہو کہ ہائیڈراکسل گروپ دے پینونیل والی نو پا کے بس سالٹ جوڑے گی ایتھر بہ جوڑے گی او ایسٹر بہ جوڑے گی یا او لاسٹ ریاکشن نے دیٹ از فینش ناؤ آکسیڈیشن اف پینول دا آکسیڈیشن دا پینول کا آکسیڈیشن دا پی ایم سی کیو کہ ہم یوز اللہ غلیو آکسیڈیشن آف فینول دا فینول نے لوک ایٹ ہیئر کلاچ دی پینول سر منگا آکسیڈائزنگ ایجنٹ پوٹاشیم ڈائی کرومیٹ سوڈیم ڈائی کرومیٹ یا پوٹاشیم پر منگنیٹ دا ایچ ٹو سو پور میڈیم دا آکسیڈائزنگ ایجنٹ چې دا اوس منگا میلاو کرو دا پیرا بینزو کائنون جوڑائی دا اغلیو چی دا چا پارمولا دا دا فیرا بینزو کائنون پارمولا دا فیرا بینزو کائنون دا سے یا ادا شے جول شو دا این دیتا تم یو اکسیجن ہوگی دیا لگ دیتا والا سان دیتا یہ ملتا اکسیجن ہوگا ہوئی دلتا یو بان دلتا یو بان دا طرف و دا طرف یوشن دا طرف و دا طرف یوشن دا دے پیرا بینزو کائنون فیرا بینزو کائنون دا پیرا بینزو کائنون جوڑ شو که تاسو دا اکسیډایز کیږي په دغه باندې نور پکې دا له پرایمري او د سیکنډري الکوهل نه د دې اکسیډیشن نه لږ تیز دی دا پیرا بینزو کائنون جوړ شو انشاءالله تا تاسو به څه لږ ډېر پوه شوي پیدا به شوي نور پسې به انشاءالله کوو. تھینک یو ویری مچ.